بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو سلامونه ونه کیله امید ده چې په تیر ویډیو کې یا په تیر درس کې تاسو ویو زده کړی وي نن موږ تاسو رازو سورت دا سورت څه ته ویل کیږي ترتیب یا برابرول ته ویل کیږي په ډیسکټاپ باندې موږ تاسو آیکن زیات موجوده وي مختلف نمونه لري د یو آیکن نوم فرضاً شروع شوی وي په ای باندې بل د مای په ام باندې شروع شوی وي بل تاسو یو فایل په ډیسکټاپ باندې ایښی وي هغه په بل نوم باندې شروع شوی وي دغه مختلفو نومونو باندې چې زموږ ستاسې آیکانې وي که دا موږ ترتیب کول غواړو نو موږ به د څه شي نه استفاده کوو د سورچ نه به ګټه اخلو نو راځو کله چې موږ تاسې په ډیسکټاپ باندې ښی کلیک وکړو دلته سورچ دی سورچ بای تا ته کمپیوټر وایي یا ته کمپیوټر ته وایي چې زما دغه آیکانې په ډیسکټاپ باندې ترتیب کا خو د نوم لمخه سورت بای نیم د نوم لمخه نه بستا آیکانې څنګه شي ترتیب بشي بیا که موږ ورته ووایو سورت سایز د سایز د نگاه څخه کوم فایلونه یا کوم آیکانې چې غټ سایز لري هغه به لومړی راشي د کومو چې سایز کم وي هغه به وروسته راشي که موږ تاسې ټایټل لی اوټ باندې کلیک وکړو پراپرټیز ته راشو د دې سایز وګورئ 4.1 MB دی او د دې بل فایل که موږ تاسې سایز وګورو 1.19 KB دی نو دغه لومړی دا فایل چې راغلی دی د دې سایز طبیعي خبره ده د لاندې فایل څخه غټ دی او دا لاندې بل فایل که موږ وګورو د دې 9.8 KB دی د کنټرول پینل آیکان د دې سایزونه نور هم کوچني دي نو ځکه موږ دلته لومړی دا فایل ولیده بیا مو دا فایل ولیده یعنې ترتیب موږ تاسې ولیدلی شو بیا که سورت ته موږ راځو آیټم ټایپ آیټم ټایپ چې موږ کلیک ورباندې وکړو تاسو ولیدل لومړی موږ ته هغه بلټن آیکانې څنګه کړلې ترتیب کړلې دا زموږ ستاسې بلټن آیکانې دي ټایپ څه ته ویل کیږي ټایپ ویل کیږي قسم ته زموږ فایلونه مختلف اقسام لري چې دا به په راتلونکي ویډیوګانو کې تاسو مشاهده کړلی شئ یا د خپل همدې ټریننګ په فایل ټایپ په نوم باندې ویډیو وګورئ په هغه کې به دا موجود وي نو هر فایل یا هر ډیټا چې موږ تاسو په کمپیوټر کې وینو هغه بل قسم دی لکه فرضاً تصویر ویډیو یا فولډر دا مختلف د ډیټا اقسام دي یا د ورډ یو فایل د اکسل یو فایل د پاورپوینټ یو فایل نو دلته هم کله چې موږ تاسو سورت بای آیټم ټایپ باندې کلیک وکړو نو لومړی موږ تاسو ته څه شی راوستل لومړی موږ تاسو ته هغه بلټن آیکانې راوستلې ځکه د دې ټایپ نسبت د نورو فایلونو ته څنګه دی ترتیب دی اوبښئ بیل دی بیا یې د اکسل فایل راوسته بیا د پاورپوینټ او همدارنګه د ورډ فایل موږ تاسو که بیا سورت ته راشو ډیټ موډیفاید باندې کلیک وکړو موډیفای د موډیفیکیشن څخه اخیستل شوی دی تغییر راوستل فرضاً موږ یو فایل جوړ کړو بیا راغلو په هغې کې موږ موډیفیکیشن کوو تغییر پکې راولو لکه فرضاً که موږ تاسې دا فایل ولې لومړی راوسته دې ته تاسو وګورئ لاندې ډیټ موډیفایډ لیکلی دی 4/3/2022 او دا فایل ولې دویم راویستلی دی دا تاسو وګورئ 3/28/2022 یعنی دا اوس موډیفیکیشن په دې فایل کې راغلی نو ځکه دا اول راوسته بیا دا ورپسې راوسته همداسې دا نور په ترتیب باندې یعنی کله چې موږ او تاسې دلته په سورت کې ډیټ موډیفاید ملګرو انتخاب کو هغه فایل موږ ته لومړی راولي په ترتیب کې کوم چې موږ اوس خلاص کړی وي اوس مو په هغې کې تغییر راوسته وي هغه موږ ته لومړی راولي دویم هغه فایل راولي چې د لومړي فایل څخه وروسته موږ هغه څنګه کړی وي ایډیټ کړی وي دریم کوم فایل راوړي هغه فایل راوړي چې د دویم فایل څخه وروسته هغه موږ څنګه کړی وي موډیفیکیشن مو پکې راوسته وي تغییر مو پکې راوسته وي نو دا زموږ ستاسې د نن ورځې درس لومړنی اپشن و چې موږ سورت وپېژنده راځو ریفرش اصل کې د سکرین د پکسلو یا د سکرین دغه د ریفرش کولو دپاره استعمالیږي موږ تاسې ښی کلیک کوو ریفرش یا F15 موږ تاسې د کیبورډ څخه وهو د دې په واسطه باندې هم ریفرش کیږي یوازې په سکرین باندې نه بلکې موږ تاسې که خپل د کمپیوټر هرې ساحې ته ولاړ شو په دې ځای کې هم موږ ریفرش کولی شو وګوره ښی کلیک کوو ریفرش ښی کلیک ریفرش دا موږ تاسې ترسره کولی شو نو دا ملګرو زموږ ستاسې د نن ورځې درس امید دی چې تاسو د دې درس څخه ډیر څه زده کړي وي